هر انسان چې په دنیا کې ژوند کوي مخامخه به تکلیفونه تیری. او الله سبحانه وتعالی په دې خبره باندې قسم کړی دی او فرمایلی دی: لقد خلقنا الانسان فی کبد. انسان ما په مشقت کې پیدا کړی دی او خامخه به زه تکلیفونه برداشت کوي او مشقت به برداشت کوي. او لازمی ده چې په انسان باندې به غمونه او مصیبتونه راځي. نو بیا دا خبره چې دا مصیبتونه او غمونه ولې راځي په انسان باندې، نو د هغې وجه دا ده چې دا ستا زړه په دې دنیا باندې مین نه شي او ستا زړه د دنیا سره ونه لګي، ځکه ته د دې دنیا دپاره پیدا شوی نه. نو که څوک دا غواړي چې زه دې په تکلیف کې نه یم او په ما دې غم او مصیبت نه راځي، نو دا سوچ دې دا په دې دنیا کې نه کوي. او دا خبره یاد ساته چې د راحت او سکون ځای صرف او صرف جنت دی. طبیعت علی قدر وانت تریدها صفوا من الاقدار والاقدار. دا دنیا پیدا شوی ګنده ده او تا هغه صفا سوتره غواړي د ګندونو ده، نو دا به ستا غټه غلطي. په دې دنیا کې خلک په دوه قسمه دي. یو داسې خلک دي چې د غم مصیبت او مرض او قرض سره مخامخ شي، نو په دې خبره باندې پوهیږي چې دا دنیا ختمیدونکې ده او را روانه بله دنیا ده چې هغه همیشه او دایمي ده، او دا صرف یو عارضي ژوند دی. او په دې خبره پوهیږي چې دا دنیا صرف د آخرت دپاره پیدا شوې ده، فقط دا یو ممر دی او دا مقر نه دی، صرف دا یو پل دی چې آخرت ته ایښودل شوی دی او مونږ په دې باندې ورتیریږو. او کله چې لمر ته ګوري د ماښام په وخت کې دا راپریوځي او توره تیاره شي، نو دا خبره رایادوي چې داسې یوه ورځ راتلونکې ده چې د دې دنیا دا لمر به هم راپریوځي او هر څه به ختم شي. او دا رسیدلي انسانان دي او دا کامیاب خلک دي. او بعضې خلک داسې دي چې کله مصیبت کې واقع شي نو زړه راتنګ شي، شکایتونو فریادونو شروع کړي. نو مونږ وایو چې ته دا سوچ کې نو ته خطا شوی، ته چېرته جنت کې نه اوسیږي چې په تا باندې به تکلیف نه راځي. الله سبحانه وتعالی دا دنیا پیدا کړې داسې نه ده، نو ته څنګه دا سوچ کې؟ او اکثره غمزده خلک هغه داسې دي چې د دنیا حقیقت هغې نه دی پیژندلی. الله سبحانه وتعالی فرمایلی دي: الم تر ان الله انزل من السماء ماء فسلكه ينبيع في الارض ثم يخرج به زرعا مختلفا الوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما ان في ذلك لذكرى لاولي الالباب. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا د دې ځمکې دا مثال د دنیا دا مثال داسې دی لکه د اسمان نه دا اوبه چې دا را روان وي، او د دې اوبو په وجه باندې فصل را وخیږي او هغه مختلف رنګونو کې راښکاره شي او هغه تازه شي او ښکاره شي په دې دا فصل په دې دنیا کې، او ډېر ښایسته ښکاري. بیا د هغې نه وروسته دا فصل تک زیړ شي او ختم شي بالکل. نو دغه شانته د دې دنیا دا مثال دی. او په دې دنیا کې چې څوک اوسیږي د انسانان، الله سبحانه وتعالی دې پیدا کړي او بیا دغه شانته دې ختم کړي. رسول صلی الله علیه وسلم زندگی ته ګوره، هغه چېرته په بنګلو کې نه دی اوسېدلی، په هغې باندې مصیبتونه راغلي دي. رسول صلی الله علیه وسلم شپږ بچې وفات شوي دي سوا د فاطمې رضی‌الله عنها، د خپل کلي او د خپل وطن نه ایستل شوی دی، ملګری وجل شوی دی، ملګرو ته تکلیفونه رسیدلی دي. لیکن د دې هر څه باوجود رسول صلی الله علیه وسلم خپل سینه کولاو کړې وه، او چې کله مرګ راځي نو الله سبحانه وتعالی ولې دا اختیار ورکوي که په ژوند کې اوږدوالی غواړي نو ستا اختیار دی. خو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي: الی الرفیق الاعلى. عبدالله ابن احمد چې دا امام احمد رحمه الله زوی دی، خپل پلار په تکلیف کې وکتله، نو دا خبره یې وکړه: یا ابتا متر راحه. دا راحت به کلی؟ قال: الراحه عندما نودع جسر جهنم خلف ظهورنا ونستقبل ونخطو اول خطوه الى جنات النعيم. کله چې مونږ د جهنم دا پول دا کراس کو مونږ اخوا ته واړو،
او دا زمونږ شاته پاتې شي او مخامخ مونږ د جنت ښکاری او اول قدم مونږ په دې جنت کې کیږو نو هغه وخت کې راحت دی. راحت دا په جنت کې دی او څوک چې په دنیا کې راحت غواړي دا دې په خپلې زندګۍ د سر نه سوچ وکړي. او دا امتحانونه دا مصیبتونه دا راځي دا په مؤمنانو باندې راځي. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ما یزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة حتى يلقى الله وما عليه من خطيئة. دا مصیبتونه دا به همداسې راځي په دې مؤمنانو باندې تر دې چې د الله سبحانه وتعالی سره دا مخامخ شي او په ده باندې او د ده څه ګناه نه وي. نو دا څومره اوچت انسان دی چې دا په دې دنیا کې او د ده ګناه نه وي او دا د دې ګناه نه صفایي. او دا څومره اوچته خبره ده چې دا د الله سبحانه وتعالی سره مخامخ شي او د ده څه ګناه نه وي. نو که څوک ستا وفات شوی وي ته صبر کوه او د الله سبحانه وتعالی په نیز باندې دغه اجر ګڼه. که مور دې وفات شوی، که پلار دې وفات شوی، ورور دې وفات شوی، زوی دې وفات شوی، خور دې وفات شوی او لور یا لور دې وفات شوی او یا داسې نور خپل خپلوان دا ستا وفات شوی، نو صبر کوه او ژاړه مه. ستا دغه اوښکې او ستا د پریادونه دغه واپس کولی نشي. اوښکې، چیغې، ویلات، پریادونه دا مړ انسان نشي ژوندی کولی. او همیشه لپاره دا قاعده یاد ساته چې غمونه گناهونه خوري، غمونه گناهونه خوري. امام مسلم رحمه الله یو حدیث راوړی دی: ما اصاب المؤمن من هم ولا غم ولا حزن حتى الشوكه يشاكها الا كفر الله من خطايا. مؤمن ته چې کله مصیبت ورسیږي یا تکلیف ورته ورسیږي ورته یو غم ورسیږي تر دې چې د هغې په خپه کې وزغې لاړ شي نو د هغې په وجه الله سبحانه وتعالی د ده د ګناهونه معاف کوي او دا د ده د درجې د هغې په وجه باندې الله سبحانه وتعالی اوچتوي. نو د مؤمن په هر کار کې خیر وي چې کله مصیبت راځي نو په هغې باندې صبر کوي او که چې کله راحت او خوشحالي راځي نو په هغې باندې شکر کوي.